یو شپه زه په فکر کې لاهو شم، ته مې هم خیال ته راغلی اشنا. ډېر په ویره مې ځان درنه بیل کړو، ما ویل چرته ځمکه چرته اسمان، چرته زه او چرته ته. خو بیا مې سوچ راغلو چې ځمکه اسمان یو بل ته مخامخ دي، مینه یې هم شته خو ورته نشته اجازه چې خپلو کې سره یو شي. څنګه چې موږ یو بل ته مخامخ یو، خو نه زما یې نه زه ستا یم جانانه. زه منم چې دا فیصلې خالق کوي، خو ته چې داسې د اسمان په شان نه وې، کبر دې دومره نه کولې، ته خو مخلوق وې که نه. دا د خالق سره ښایي تا چې د خاورو سره ځان خاورې کړی وې. نن به مونږ پیمانه نه وو، نن به مونږ حیرانه نه وو، نن به مونږ ستومانه نه وو. تا چې د خاورو سره ځان خاورې کړی وې، تا پسې به دا لمسون نه وې، زمونږ به داسې دا بلتون نه وې. سرونه به مو داسې په زنګون نه وې، زمونږ به داسې دا ژوندون نه وې. تا چې د خاورو سره ځان خاورې کړی وې، تا چې کړې بهانې نه وې، داسې د بلتون به زولنې نه وې. نن به مو اوښکې مېلمنې نه وې، تا چې د خاورو سره ځان خاورې کړی وې. تا چې په شپه جړلې او د وفا دې ما سره واده کولې، تګ بې د پیزاره دې په سره غرمه کولې. نن به دې خلکو زمون کیسه کولې، خو تا زما ونه منل جانانه. ځکه له تا نه دا ګیلې کومه چرته خفه نشي. ګیلې د خپلو نه کېږي، ګیلې د هغو نه کېږي کم چې د زړه تل کې پراته وي. ما درله نوم د جانان درکړو، ما درله خپل ځان درکړو، ما درله قرآن درکړو، خو تا زما ونه منل، تا زما ونه منل، تا زما ونه منل.